د میش ډېرې خواږې قدرمنې همسفرې وړڼې وی چې څیک چې د چا یوه پرده وسوتي خدای وې د سل پردې سوتي څه خبرې کړل غوړو چې دا کیما مطلب د وطن کې غربت دی مهنګایي دو مجبورې دي به د میش خاص کر د پښتونه چې سیم راځیو کې دغې چې کیم وسایل دي د یغې وسیله خدای پاک دی المارات سره تړلې دو بیا دا خلک نن سبا کې ډېر زیات المارات ته راوون دی تشې دپوره د چا د مېر سره د علاج پیسې نشته مېر یې په کاټ وته پرته دو قرضې چا نه نشي اخوستی د چا د خیر د مطلب جهیز پیسې نشته د چا ورېر د سکول پیسې نشته په چا باندې پیمټینه دي چا باندې د مځکې قرضې دي چا باندې د کرې مسالې دي نېر دا خلک د خپل عزت سوتلې دپوره پردي وطن ته تللي دي المارات ته ډېر راغلل دغه څه د خوان د پورانه دي تلي دا د چکرې د پورانه دي تلي دا هغه د خپل ښه د عزت سوتلې دپوره یې خپله مېر پرو شوه خپل کیر یې پرې یا خپل پلور نه لرې خپل خپلې خواندې یې پرې شوې خپله بیبي یې پرې شوله خو د عزت ژوند دپوره بیا چې کله دی ډېر شي بیا دا زنې د میر کې سفر ورېنه دي چې کیم مقامین دي دغه دا ویډیو کو چې مطلب به مزاخیه ویډیو کو سکھ بشتارې وخلي د هغه نه راون وي د خپلې دیرې نه سکھ په خپلې دیرې کې پټېږي سکھ کیایي چې میش په روډ باندې مطلب په ګاډي باندې زوني نه وایي مجلس مسپرې دغه ویدې ټولې نه دم راستړي نیر دغه کسون چې دي دغه انتهایي په مشکل حالات کې دي د یو ملګری دی میش دغه ویل چې میش یو ملګري ته وویل چې کسان دا ویډیو چې زه وینه کله وایي چې په ګاډي زون ووایا ځکه چې دا خفه کېږي دی نوي د راغلي دي نوی ماحول دی نوی خال دی سفار دی یغې سره بلات نه دي پیسې مسالې دي ټینشن دی وې ته په دا حالات کې چې دی دا ویډیو ویني دی انتهایي په باد کول باندې دي نیر سفار دی تو څه مطلب دا نیر چې تللي دي دغه هغه مشکلات کې دي خو مطلب دې ته که جمعې نه وکېستی دې که هوټلي نه ته نه بېدې ستی دې ته که موبایلي نه نه وکېستی خو کم از کم دې ته ښه خبره کړی چې ستی دې حوصله برابروای چې ستی دې ته کم از کم دې پرتیزي ورکوای چې ستی دې هر چا خو خپل کسون غدلې نه وي خو دغې خلکې خصوصي مدد وکېستی دغې خلکې سره خصوصي پلیار لوټ سېستی ځکه چې دې په ډېر زیات مشکل کې دي او په دغه مشکل حالات کې همیش تو سو ټولې دپاره په چار دو چې داسې ویډیو نه کې پکې پسې جوړې چې دې په هغه باندې مطلب ذهني ټارچر شي خو مدد یې چې وکړي ځکه چې ښه خبره هغه مطلب د یو انسان دپاره په چار دو یوې ته وکړو نیر غونډې ملګري یې غونډې مې سفرې نه خاص کر مې دا پاستای چې دغې خلکې مدد وکېستی دغې خلکې رهنما جوړ شې ستای د خل ته شال یار ورو چې ور وښایې ستای د خل کې تذلیل نه دی پچار بلکې د خل کې مدد پچار دی ځکه چې سبو خدای پاک ډېر لوی ذات دی کېدای شي د خل ته د سبو مطلب میش توسو د هر چا په مطلب د په شزی باندې په شړی ټې باندې به میش توسو نه په شاته ریکاهو و یې کنه بعد میش توسو خپل خل ته د میش توسو وطن دی د میش توسو ذات دی چې دا پردي ځایونه کې بې عزته نشي چاته ونه داري سکه غلطه خبره نه پته وکړو نو څومره هغه چې مقامي لورینه دي دلته سفر کې هغه خواستی چې دغې خلکې مدد وکړي مننه.